بسم الله الرحمن الرحيم لکه ټول ته معلومه ده پرون او نن دلته په دوحه کې د بین الافغاني اړخونو د لوړپوړو چارواکو یا مسؤلینو ترمنځ د بین الافغاني ستونزو مذاکراتو او یا د افغانستان د ستونزو د هواري په اړه باندې ناسته ترسره شوې. پرونۍ او نننۍ ورځ کې تقریبا څو ناستې ترسره شولې او په دې اړه باندې د اړوندو موضوعاتو په اړه باندې مفصلې خبرې او بحثونه وشول، چې په نتیجه کې نن ماسخوتن 9 بجې د قطر په وخت باندې اختتامیه ناسته وشوله. په دې ناسته کې د دواړو لورو ترمنځ چې کومه ګډه اعلامیه وه هغه خپره شوله. په دې اعلامیه کې څو مهمو ټکو ته اشاره شوې وه. لومړی دا چې دغه ناستې به دوام پیدا کوي او په لوړه کچه باندې به د دواړو اړخونو مشران په دې کې دخیل وي، ګډون به کوي تر څو دغه ستونزو ته یو د هواري لاره پیدا شي. او په عین وخت کې دواړو مشرانو خپلو مذاکراتي ټیمونو ته هدایت وکولو چې هغوی د مذاکراتو دغه لړۍ چې کومه ده دلته په قطر کې جریان لري دغه ته سرعت او چټکتیا ورکړي. او همدارنګه توافق په دې وشولو چې دواړه اړخونه به د ملکي تلفاتو په مخنیوي کې هڅې کوي او د ملکي زیربناوو د حفاظت لپاره به هڅې کوي او همدارنګه د ملکي تلفاتو د مخنیوي په اړه باندې به کوششونه کوي. او په عین وخت کې دا هم وشول چې اوس په هېواد کې د کرونا وایرس چې کوم خپور شوی دی په ډېره پراخه کچه باندې د هغوی دپاره د وسایلو د دواو د رسولو کې به کوششونه کېږي او کوشش به کېږي چې دغه مرستې چې کومې کېږي په دې اړه هغه په شفافه توګه او په عادلانه توګه د هېواد ټولو برخو ته ورسول شي. په پای کې بیا هم د قطر هېواد نه ستاینه او د هغوی د رول او د نقش په دې اړه باندې ستاینه وشوله. او په عین وخت کې د نورو اړوندو هېوادونو نه ګاونډي هېوادونه او سیمې هېوادونه نړیوالې ټولنې نه مننه وشوله چې هغوی د افغانستان د ستونزې په اړه باندې خپلې هڅې جاري ساتلې دي او په دې اړه دوی کوشش کوي.